دا وخت تاسو له هم خبر درکو اسلام آباد سینټ ټورنس مال سیل کولو خلاف د اسلام آباد تاجرانو لخوا جنای وینیو بند کړي او احتجاجي شروع کړي دی. لوجه پارلمنت ته تلونکي سړک هم بلاک شوې ده. بلخوا تاجران د پورا اسلام آباد بلاک کولو دړکې هم ورکړي دي. تاسو خبرو د اسلام آباد سینټ ټورنس مال سیل کولو خلاف د احتجاج اسلام آباد تاجرانو جنا ایوینیو بند کړي او احتجاجي شروع کړي. د لوجه پارلمنت ته تلونکي سړک هم بلاک شوې ده. بلخوا تاجران د پورا اسلام آباد بلاک کولو دړکې هم ورکړي دي.